اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زما د طرفه چې څومره زمونږ د تحصیلي مټې څومره خلک دي او د پاکستان تحریک انصاف ټایګران دي، رهنما دي، کشران مشران، ټولو ته زما د طرفه په بار باندې سلام. او پس د سلام نه دا یو خبره بکو چې مطلب د عمران خان مرګتیا به نه پریدو، بالکل په یو صورت په د عمران خان مرګتیا چې کم دی نه پریدو، او موږ به د عمران خان مرګتیا کوو او دا حقیقي ازادي به انشاءالله د قوم د ملک له ورکوو. فوج زمونږ فوج دی، پولیس زمونږ پولیس دي، انټلیجنس ادارې ټولې چې څومره ادارې دا زمونږ ادارې دي، موږ د دې ادارو خلک یو، د ادارې زمونږ دي. ټیک شوه. پاتې شوه د امپورټډ حکمران خبره. نو امپورټډ حکمران دا بې ضمیره حکمران چې څه قسم هتکنډې کوي، بالکل دې کوي. موږ نه د جیلونو نه مخکې یېرېدلي او نه اوس 9 کاله ما په یو ځای باندې جیل تېر کړلی، که یو 10 کاله پکې نور تېر کړم هېڅ خبره نشته. خو انشاءالله د عمران خان ملګری به یم، تر مرګه به یې ملګری یم، تر د اخره پورې به انشاءالله که خیر د عمران خان مرګتیا کوو بغیر سلالچه، بغیر د هر قصونه، او انشاءالله حقیقي ازادي به راولو او موږ به د عمران خان سره بالکل شانه به شانه انشاءالله که خیر ولاړ یو. او تاسو ټولو ته هم زما دا میسج دی چې بالکل دغه نه شئ او د عمران خان مرګتیا وکئ، ښه په جار باندې اعلان وکئ، پټ پناه نه، ښه مخامخ. مطلب دا دی چې دغه کوئ او د دې هتکنډو نه مه یېرېږئ. دا به دو څومره خلک جیلونو ته اچوي او څومره به دغه ته اچوي. مطلب او سیاست، جیل په سیاست کې حسن دی، د سیاست حسن چې کم دی هغه جیل دی. ٹھیک شوه. او جیل مثال د ډیرې دی، سړی ډیرې ته راکوشي او مطلب دا دی دا یاران دوستان او ټول ورسره وي. نو دغسې په جیل کې چې کم دی ټول یاران دوستان او مطلب دا ټول دغه ډیره مننه. انشاءالله که خیری پاکستان تحریک انصاف زنده باد، عمران خان زنده باد، پاکستان پاینده باد. بند شوی